یو څو زړګوټي وګټو نیکنام شو یو څو زړګوټي وګټو نیکنام شو بیا زر د حده ودانګو بدنام شو یو څو زړګوټي وګټو نیکنام شو بیا زر د حده ودانګو بدنام شو تود شهوت مو د سړو وختونه څاڅي ضمیر تود شهوت مو د سړو وختونه څاڅي جو د ګل د غېږې وغورځېږو عام شو تود شهوت مو د سړو وختونه څاڅي جو د ګل د غېږې وغورځېږو عام شو ته دې حسن د قلپۍ په سر کې ورکا ته دې حسن د قلپۍ په سر کې ورکه زه وجغنې راګڼومه چې نیلام شو یو دوه درې شعرونه نور وایم چې ته چې ثواب له شوې روانه د ګناه د ځای نه ته چې ثواب له شوې روانه د ګناه د ځای نه ما جا نماز په غاړه راوړه هم د هغه ځای نه ته چې ثواب له شوې روانه د ګناه د ځای نه ما جا نماز په غاړه راوړو هم د هغه ځای نه او ما به همیش په چاپېرچل کې کر د ګلو کاو په ما به همیش په چاپېرچل کې کر د ګلو کاو په ما به ځکه ډزې نه کېدې زما د ځای نه اول جانان ګاګیري کی بیا ورپسې ما ګاګیري کی اول جانان ګاګیري کی بیا ورپسې ما ګاګیري کی په ما مینه ده د دې وطن هوا د ځای نه غزل یو څو شعرونه یم چې د سر په سر د دار او در سره سودا دې وکړه د سر په سر د دار او در سره سودا دې وکړه مینه دې وکړه منصوري او انتها دې وکړه نظر خان اولې بوتلم د شپې کنډرې خپل واهه اولی بوتلم د شپې کنډرې خپل واهه بیا یې په ما باندې ګواه وکړه چې غلا دې وکړه من اولی بوتلم د شپې کنډرې خپل واهه بیا یې په ما باندې ګواه وکړه چې غلا دې وکړه او بابو سلطان راته شعر ډالۍ کوم چې د سپینو سڼو سپین ویښتو درنه رنګونه غوښتل د سپینو سڼو سپین ویښتو درنه رنګونه غوښتل زړه دې سندان کو د مینې ابتدا دې وکړه او هغه زما د هر خبر نه په هر حال خبر وي هغه زما د هر خبر نه په هر حال خبر وي هسې خو نه وایي چې دا دې وکړه او دا دې وکړه من هغه زما د هر خبر نه په هر حال خبر وي هسې خو نه وایي چې دا دې وکړه او دا دې وکړه او زما د زړه پیوند نازک و بند په بند وختو زما د زړه پیوند نازک و بند په بند وختو ډېره په کلس خندا دې وکړه ناروا دې وکړه او دانشه مننه زما د زړه پیوند نازک و بند په بند وختو ډېره په کلس خندا دې وکړه ناروا دې وکړه او دانشه ښه شوه نیمه شپه شوه هغه هم موده شوه دانشه ښه شوه نیمه شپه شوه هغه هم موده شوه او د زړه کیسه دې ورته وکړه او بلها دې وکړه ستا د حسن د باران ګټې ته ناست یم ستا د حسن د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم مننه ستا د حسن د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم او سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی پسندان ګټې ته ناست یم مننه سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی پسندان ګټې ته ناست یم او یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناست یم او دا لمدې زلفې د ما باندې خورېږه نه دا لمدې زلفې د ما باندې خورېږه زه دې خواته یم قربان ګټې ته ناست یم دا لمدې زلفې د ما باندې خورېږه زه دې خواته یم قربان ګټې ته ناست یم او اختر صاحب نیم مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناست یم سپین مننه مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناست یم او سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم یو نظم وایم چې ستا نه زار شمه خالقه ستا نه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم خو بلها بل شان راته ښکاري والله بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري ستا نه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان راته ښکاري والله بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري په وړه خبره د تقویم کرښې ورانیږي دا د نور د جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کړي چې انسان په دا شکي شي چې نور مننو دا ده
دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کی چې انسان په داسې کې شي چې د نور معنی نو دا د محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کېږي هر ښایست شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کېږي هر ښایست شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو د ښار ښځو ګوتې پرېږدي ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست یې زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمېږي منه د ښار ښځو ګوتې پرېږدي ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست یې زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر ده ازموینې نه ختمېږي ډوبه خاموشي ده خو ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د جانی ازبین دی ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د جانی ازبین دی زه د ذات د حد نه لري ستا د خیال غېږه کې پروت یم څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول که مخامخ پکې ته ښکارې ته په ما باندې پوهېږي چې زه تا ته ځان در سپارم یو نظم یم سنجیده دوی خو د مشاعرې د مزاحیه دغه ورکړی خو بره زه پکې سنجیده نظم یم چې دلته ډېر شی مداریان دي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل اخلاص د شپېلي سره تولېږي مننه دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل اخلاص دي د شپېلي سره تودېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي منه په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کړاږې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورله زنه تړه جاړه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو ترغاړه بر راوکتل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته ډېره مننه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو ترغاړه بر راوختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو ورګانګو موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو ورګانګو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي لالا ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د جانان سترګې جامونه ټول د څیل مې نشیان شو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو شپونکي بنګس کړي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه منه شپونکي بنګس کړي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه لارې ورانې دي وي ژاړې که ته خاندې او که ژاړې د رمیږي انګړي تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو منه ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه اوس یې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه اوس یې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره مل که وزیران ځان سره مل که دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام شي سلطنت به ستا پر نام شي ته مننه ته له چا نه خطرکان دي خلک ټول دی ستا تر لاندې موږ که لري او که بر یو بې سواده بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی منه د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریمو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی منه څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریمو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی
د خلی مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچي نو حلی مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشاله د جمعې مسلمانان یو پرانا مسترګي بریخي د تیری مسلمانان یو مونږ په رڼا مسترګي بریخي د تیری مسلمانان یو خپل جنت لمړی کاندو په پیسې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو چې د دین که د سالین د وینا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړی یو د بل چا نه خبر نه یو څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو باو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو باو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانش جو بس ټیک دی